ستا بیروخي به داسې ما په ملکڼ واړوي لکه سواتیان چې په جړه په ملکڼ واړوي. ستا بیروخي به داسې ما په ملکڼ واړوي لکه سواتیان چې په جړه په ملکڼ واړوي. څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي. څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي. سواتیان به هر د مولا او مولا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل مولا په ملکڼ واړوي. څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي. او سواتیان به هر د مولا او مولا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل مولا په ملکڼ واړوي. دا لیکلي شعرونه به سره یو څو شعرونه شریک کړم. وایي دشمن تی غوره وي د اوس سړی مې ډېر بدې شي. دشمن تی غوره وي د اوس سړی مې ډېر بدې شي. په خپله خاوره کې جاسوس سړی مې ډېر بدې شي. دشمن تی غوره وي د اوس سړی مې ډېر بدې شي. په خپله خاوره کې جاسوس سړی مې ډېر بدې شي. او د قام څوکۍ ته چې دا خوی په رنګ ښایسته ولاړ وي نو د زړه سر مې منحوس سړی مې ډېر بدې شي. ته زما ملګری وجنه زه به ستاسو. ته زما ملګری وجنه زه به ستاسو. او څه ډالرې به زما شي او څه به ستاسو. ته زما ملګری وجنه زه به ستاسو. او څه ډالرې به زما شي څه به ستاسو. او پرېږده چې پردی قام پې قابض شي. پرېږده چې پردی قام پې قابض شي. دا وطن به نه زما شي او نه به ستاسو. زه چې وران وطن په جمع باندې جوړ کړو. زه چې وران وطن په جمع باندې جوړ کو بده ورځ به زما شي ښه به ستاسو. جنګ په خپلو کې ښه نه وي خپلو وروڼو. جنګ په خپلو کې ښه نه وي خپلو وروڼو. سر زما که پکې مات شي زړه به ستاسو. جنګ په خپلو کې ښه نه وي خپلو وروڼو. سر زما که پکې مات شي زړه به ستاسو. او مشرانو په بخښنه درته وایم منصوبه به د دشمن و خوله به ستاسو. مشرانو په بخښنه درته وایم منصوبه به د دشمن و خوله به ستاسو. چې فتنه به ونه خدای ته مې توبه ده تورېدمه به پې زه اوبه به ستاسو. تاسو دواړه د دې خاورې مجرمان یې ورځ د دې د بدماشۍ و شپه به ستاسو. چې خبرې کړو چې جال را پسې جوړ دی زه به خپل ملګري پوه کړم ته به ستاسو. او د ژوند جرنده په دې نه چلیږي روره چې اوبه د پښتونخوا وي وړه به ستاسو. د ژوند جرنده په دې نه چلیږي روره چې اوبه د پښتونخوا وي وړه به ستاسو. چې د فیض خبره نه منه یو غرق شي نو ګناه به بیا د فیض وي که به ستاسو. دا یو شعر د سره شریکوم شعرونه یو څو. ټول ژوند مې ماخله څه زما شو څه به تاله درکم. ټول ژوند مې ماخله څه زما شو څه به تاله درکم. مالتې زهر زهر را خواږه به تاله درکم. د جانان غمه ستا نظار خو غریبوالی هم دی. د جانان غم ستا نظار خو غریبوالی هم دی. ورځ به زما د مزدورۍ شي شپه به تاله درکم. چې ستا اختیار دی نو د زړه تیاره دې ښه زیاته کا. که زما واک شو د خپل کور ډیوه به تاله درکم. چې ستا اختیار دی نو د زړه تیاره دې ښه زیاته کا. که زما واک شو د خپل کور ډیوه به تاله درکم. د پلار پتلین کې یوې خور رور ته جړل ویلې په خیر پرون تندي کوئ څه به تاله درکم. د پلار پتلین کې یوې خور رور ته جړل ویلې په خیر پرون تندي کوئ څه به تاله درکم. د معرفت د جام یو ساز کې را ملنګه بابا. د معرفت د جام یو ساز کې را ملنګه بابا. په شکرانۍ کې د ځوانۍ نشه به تاله درکم. زما وطن له د ریاست د ورځو امن راوړه. زما وطن له د ریاست د ورځو امن راوړه. د سوات د غرونو زمرود او سره به تاله درکم. دا خو کېدی نه شي چې هره شمله ستا په سر شي. دا خو کېدی نه شي چې هره شمله ستا په سر شي. که خپل منبر راته پرېږدې حجره به تاله درکم. او سره د ډېرو تهمتونو نه دین ما ته پرېږده. او سره د وسکو د حلوا کاسه به تاله درکم. چاله چې خوند د خپل وطن ترانې نه ورکوي سرکار ته خواست دی چې هغو له تمغې نه ورکوي. چاله چې خوند د خپل وطن ترانې نه ورکوي سرکار ته خواست دی چې هغو له تمغې نه ورکوي. په مدرسو کې د مینې سبقونه ورکي. سپینو ذهنونو له دې تورې وسلې نه ورکوي. د قام په ننګ کې چې اوږه په اوږه نه ودرېږي په جنازه کې مې د کټ له اوږې نه ورکوي. د قام په ننګ کې چې اوږه په اوږه نه ودرېږي په جنازه کې مې د کټ له اوږې نه ورکوي.
چې د نفرت د اور ګلۍ په وطن وورېږي د وطن ونې بیا د مینې میوې نه ورکوي ناوې په سره جوړه کې نه ځي بیا په توره کې ځي ناوې په سره جوړه کې نه ځي بیا په توره کې ځي چې په عزت مین د مینې رشتې نه ورکوي او د خدای په دین باندې مین خلک د خدای دپاره د خدای د ځمکې نه د خویندو حصې نه ورکوي د خدای په دین باندې مین خلک د خدای دپاره د خدای د ځمکې نه د خویندو حصې نه ورکوي او په میخه کوی چا بارود واغستو خارې وران کو د سوات تورسرې اوس جماعت له چندې نه ورکوي ستا بېروخي به داسې ما په ملکڼ واړوي لکه سواتیان چې په جړه په ملکڼ واړوي ستا بېروخي به داسې ما په ملکڼ واړوي لکه سواتیان چې په جړه په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي سواتیان به هر د مولا او مولا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل مولا په ملکڼ واړوي څه عجیبه شان تجارت دی چې بارود راوړي څوک نو زمرود رانه په غلا په ملکڼ واړوي او سواتیان به هر د مولا او مولا فرق وکړي چې یو ځل بیا بل مولا په ملکڼ واړوي دا لیکلي شعرونه به سره یو څو شعرونه شریک کړم وایي دشمن تی غوره وي د اوس سړی مې ډېر بدې شي دشمن تی غوره وي د اوس سړی مې ډېر بدې شي په خپله خاوره کې جاسوس سړی مې ډېر بدې شي دشمن تی غوره وي د اوس سړی مې ډېر بدې شي په خپله خاوره کې جاسوس سړی مې ډېر بدې شي او د قام څوکۍ ته چې دا خوی په رنګ ښایسته ولاړ وي نو د زړه سر مې منحوس سړی مې ډېر بدې شي ته زما ملګري وجنه زه به ستاسو ته زما ملګري وجنه زه به ستاسو او څه ډالرې به زما شي او څه به ستاسو ته زما ملګري وجنه زه به ستاسو او څه ډالرې به زما شي څه به ستاسو او پرېږده چې پردی قام پې قابض شي پرېږده چې پردی قام پې قابض شي دا وطن منه زما شي او نه به ستاسو زه چې وران وطن په جمع باندې جوړ کړو زه چې وران وطن په جمع باندې جوړ کو بده ورځ به زما شي ښه به ستاسو جنګ په خپلو کې ښه نه وي خپلو وروڼو جنګ په خپلو کې ښه نه وي خپلو وروڼو سر زما که پکې مات شي زړه به ستاسو جنګ په خپلو کې ښه نه وي خپلو وروڼو سر زما که پکې مات شي زړه به ستاسو او مشرانو په بخښنه درته وایم منصوبه به د دشمن و خوله به ستاسو مشرانو په بخښنه درته وایم منصوبه به د دشمن و خوله به ستاسو چې فتنه به ونه خدای ته مې توبه ده تورېدمه به پې زه اوه به ستاسو تاسو دواړه د دې خاورې مجرمان یې ورځ د دې د بدماشۍ و شپه به ستاسو چې خبرې کړو چې جال را پسې جوړ دی زه به خپل ملګري پوه کړم ته به ستاسو او د ژوند جرنده په دې نه چلیږي روره چې اوبه د پښتونخوا وي وړه به ستاسو د ژوند جرنده په دې نه چلیږي روره چې اوبه د پښتونخوا وي وړه به ستاسو چې د فیض خبره نه منه یو غرق شي نو ګناه به بیا د فیض وي که به ستاسو دا یو شعر د سره شریکوم شعرونه یو څو ټول ژوند مې ماخله څه زما شو څه به تاله درکم ټول ژوند مې ماخله څه زما شو څه به تاله درکم مالتې زهر زهر را خواږه به تاله درکم د جانان غمه ستا نظار خو غریبوالی هم دی د جانان غمه ستا نظار خو غریبوالی هم دی ورځ به زما د مزدورۍ شي شپه به تاله درکم چې ستا اختیار دی نو د زړه تیاره دې ښه زیاته کا که زما واک شو د خپل کور ډیوه به تاله درکم چې ستا اختیار دی نو د زړه تیاره دې ښه زیاته کا که زما واک شو د خپل کور ډیوه به تاله درکم د پلار پتلین کې یوې خور رور ته جړل ویلې په خیر پرون تندي کوئ څه به تاله درکم د پلار پتلین کې یوې خور رور ته جړل ویلې په خیر پرون تندي کوئ څه به تاله درکم د معرفت د جام یو ساز کې را ملنګه بابا د معرفت د جام یو ساز کې را ملنګه بابا په شکرانۍ کې د ځوانۍ نشه به تاله درکم زما وطن له د ریاست د ورځو امن راوړه زما وطن له د ریاست د ورځو امن راوړه د سوات د غرونو زمرود او سره به تاله درکم دا خو کېدی نه شي چې هره شمله ستا په سر شي دا خو کېدی نه شي چې هره شمله ستا په سر شي که خپل منبر راته پرېږدې حجره به تاله درکم او سره د ډېرو تهمتونو نه دین ما ته پرېږده او سره د وسکو د حلوا کاسه به تاله درکم
چاله چې خوند د خپل وطن ترانې نه ورکوي سرکار ته خواست دی چې هغو له تمغې نه ورکوي چاله چې خوند د خپل وطن ترانې نه ورکوي سرکار ته خواست دی چې هغو له تمغې نه ورکوي په مدرسو کې د مینې سبقونه ورکي سپینو ذهنونو له دې تورې وسلې نه ورکوي د قام په ننګ کې چې اوږه په اوږه نه ودرېږي په جنازه کې مې د کټ له اوږې نه ورکوي د قام په ننګ کې چې اوږه په اوږه نه ودرېږي په جنازه کې مې د کټ له اوږې نه ورکوي چې د نفرت د اور ګلۍ په وطن وورېږي د وطن ونې بیا د مینې میوې نه ورکوي ناوې په سره جوړه کې نه ځي بیا په توره کې ځي ناوې په سره جوړه کې نه ځي بیا په توره کې ځي چې په عزت مین د مینې رشتې نه ورکوي او د خدای په دین باندې مین خلک د خدای دپاره د خدای د ځمکې نه د خویندو حصې نه ورکوي د خدای په دین باندې مین خلک د خدای دپاره د خدای د ځمکې نه د خویندو حصې نه ورکوي او په میخه کوی چا بارود واغستو خارې وران کو د سوات تورسرې اوس جماعت له چندې نه ورکوي